په اپلیکیشن مینیو کې مو دا شان ویلو نه نیو اوپن او نیو کومه نوې صفحه او اوپن چې وب سیو کړی پروجیکټ مو راخستی سیو د جی پی اس سره کنټرول اس ام شارټ کټ دی چې پروجیکټ د مش کار کړی وي سیو ور باندې هغه سیو دا خو نه ګرځي اس مینیو ګان چار سافټویر مو سوای دا شان پکشي کې دی نه سیو از دی لاغه یو ډوپلیکیټ کاپی اخلي ایکسپورټ دی یو بل پروګرام ته دغه کې ایکسپورټ یې ورته اجستې هغه کې موږ پر پی ډی اف باندې کار وکړو چې څنګه موږ د خپل فایل پی ډی اف ته اړولای شو پی ډی اف باندې مو کلیک وهي یو بل سپایره تر خلاص اولل تم ساده نمبر تور کوي په جې ځای کې مو کوالټي ورته انتخاب اول چې های کوالټي پرنټ دی جنرال دی سمال دی ویب سایز دی او ډی ډبلیو جی ټو پی ډی اف دی په جې کې موږ جنرال څخه کار اخسي کچیر موږ یو غټ د غولرو د یو غټ فایل ولرو هغه ډیر هچونه پک ښکار سیو نه بیا موږ های کوالټي ورته انتخاب خو اوس موږ په دې ډول په جنرال کې کار کوو په دې کې موږ د پیکسل موضوعات وایو یو چې کله موږ د عکس دغه کو عکس چې موږ ولرو کله چې هغه ډیر ازوم کغه پر کوچنی کوچنی دغه باندې ویشل کیږي چارکونجه شانو باندې ویشل کیږي چې هغه ته پیکسل ویل کیږي په دې ځای کې موږ پیکسل ورته سټو خو دې باندې موږ تاسو کار نه درلودي د جې سره خو وروسته دا غد و ټیک مارک او اوپن ان ویور وینډن دی معنی کله چې زه دغه فایل پی ډی اف ته واړم کله چې پی ډی اف فایل ته واوړم نو ته ماته هغه په دغه کې راته شوکه اوتومات دا وځه راته شوکه او انکلود پلاټ سټمپ دی چې په جې کې ځین ځین شار موږ دلته ویلو چې دغه دی پاره نیم کې ورته اضافه کړي لکه لی اوټ نیم دی ډیوایس نیم دی پیپر سایز دی او لوګین نیم دی خدای شان باندې موږ تاسو کار نه لرو وس راځو د دې ملګری و امیدا دغه درلوده چې مثلا ته واج دا کمانډونه دار کم دار کم نه پامل دی مثال نه دغه کړی پس یو شی به مثلا مر سره پی ډی اف ته به واړو ساده راځو پر دې باندې کلیک وکړو د دې څخه ورسره راځو پی ډی اف ته ایکسپورټ راځو په ایکسپورټ پر پی ډی اف باندې کلیک وکړو دا شام کوم تشریح کړو د دې څخه ورسره موږ ایکسپورټ لرو ایکسپورټ په دې کې موږ تاسو دا کمانډونه لرو چې ډیسپلی دی ایکستند دی او وینډو ده ډیسپلی دی ته ورکې چې کوم دا غتوره صفه چې موږ تاسو معلومیږي دا ټول موږ ته پرنټي پرنټي او ایکستند چې دی د دې څخه یو څه اخوا ته نور صحه موږ ته پرنټي او وینډو چې دا غوې موږ په صحه ورته مشخصو هغه مشخصه صحه موږ ته دی پرنټي نو تر ډیر کار چې موږ کو هغه پر وینډو باندې کو د دې څخه ورسره پیج سټاپ دی چې اوس په کرنٹ باندې ولاړ دی کو ور رائډ وې بیا تر راځي ته ورته دغه صفه ورته ټوالای شي چې دا ټول هغه کمانډونه چې موږ تاسو په ورډ کې ویل دي دا تکراری کمانډونه چې راځي پر هغه باندې کار نه کوو صحیح سو دا شی مو دغه کې وس راځول ته نمبر کو مثلا د اسد په نامه مو نمبر ته ورکی پر ډیسټاپ باندې مو انتخاب کې راځو سیو وو دا شی موږ تاسو په پی ډی اف کې اوري صحیح سو دا پی ډی اف فایل موږ ته جوړ سو دا چې به موږ سره نقشه جوړو کو دا بیا په هغه ځای کې دغه کوو کارو دا ایکسپورت مینیو په دې کې په هر ځای کې مرتس نور اضافي کمانډونه هم لرو مرتس هغه شان نه وای هغه شان وای چې مرتس سر سره ډیر زیات سر کار لرو اضافي شان نه پکې کې وایو د جې څخه ورسره پبلش دی په پبلش کې هم دغه شان نه وایو پبلش ګر سره کې ګرد نه وای دغه څخه ورسره راځو پرنټ دی په پرنټ کې یوازې مرتس پلاټ وایو پلاټ یعنی د سپې پرنټول لکه هغه ایکسپورت کې چې مرتس پی ډی اف ته لودل تم عین هغه رقم دی هغه کمانډونه پکې کې دي اپشن تر اتلو په دغه کې پلاټ یا پرنټ تر اتلو په پرنټ کې مرسته زلته پرنټر د پرنټر سیټینګ مرته انتخاب وي کوم مثلا پریویس پلاټ په چیرې کچیرې تا په چیرې دغه کې په پرنټ کې تا دغه ورته سیټ کړی پیج سټاپ هغه شان ورته سیټ کړی نو موږ پریویس ورته دغه کوو کچیرې امپورټ ولري امپورټ کې تا یو ځای سیو کړی هغه شی ورته دغه کوو چې دا شان ما خپل نه کار کړی مثلا ته یو دغه ولري یو ډاکومېنټ ولري دا ټیکټ ډاکومېنټ ولري هغه ته پیج ټول سیټ سیوی تا هغه ډاکومېنټ هغه سیټ سیوی شان چې هغه دغه سپېته سیټې په دې شان سره کار نه لور دا پر دغه نن باندې درو د دې څخه ورو سره ځول ته موږ تاس دغه شی پرنټر ورته انتخاب وو چې ته غواړي دا شی په چش کې پرنټر پرنټ کې کچیر زموږ کمپیوټر ته دغه انسټال وي پرنټر انسټال وي غل تر ازي پر هغه باندې کلیک وو هغه صفه زموږ د پرنټیږي خو زموږ دغه سره کار نه دی اټکیټ ته اړو ما په اټکیټ کې مور تاس دی بیا هم هغه شان لر لکه په مخ چې مودلو د اټکیټ پی ډی اف جنرال دی های کوالټي د سمالست دی ویب سایز دی په دې ډول سره ډی ډبلیو جی 2 جی پی جی اکس ته مثلا ته اړولای شي تاسو زبر دا اکس ورته انتخاب کوم دلته بیا هغه د پیکسل مسله ده چې موږ ول دا پیکسلونه په دې ځای کې ورته سټیجی په دې شان کې موږ ګوتې نه وو راځو دلته موږ صفه ورته انتخاب وو مثلا زر اعظم اپور صفه ورته انتخاب وو موږ تاسو معمولا دا دغه پرنټو پر اپور پر اپری باندې پرنټو کنه نو زر اعظم په دې ځای کې ګورم اپور دا یو چې دی د لینډسکیپ دی او دا پورټلیټ دی نه دا 210 یا 209 دی نو موږ ته معلومیږي چې دا په دې ډول سره جوړ دی
په هغه ډول سره بیا موږ تاسو دغه کمانډونه لرو چې ډسپلی ده، اکسټینډ دی، لیمیټ دی یا وینډو ده. په دې ځای کې چې موږ کار ورڅخه اخلو د وینډو څخه کار اخلو. لیمیټ چې دی هغه هلته خپله دغه مثلا اندازې ورته ورکوي، په دغه ځای کې نه دی ایکس وای زیډ ته څه ورته کوي، لیمیټ ته یې خپله هغه اندازې ورته مشخصې دی، په هغه لیمیټ کې تاته شی درکوي. اوکې، لکه دا رقم یو دغه لري، خو موږ دلته بیا د وینډو څخه کار اخلو. بعضم زه دا ساحه ورته سلیکټ ومه، اوکې وهمه، دغه شی چې دی پیټو پیپر که دا ټیک مارک څخه ایسته کړو دی سپېته نه اجسټي، که چېرې دا ټیک مارک ته ورکړو دی سپېته خپل اجسټي. او بل دغه ټیک مارک دی سینټر د پلاټ، یعنې دغه دغه چې کېږي پرنټ چې کېږي دا ته خپله په سینټر کې راوله، که نه په دې ډول سره پورټلیټ دی او لینډسکیپ دی او پلاټ اپ سایډ ډاون دی. نو موږ تاسو یوازې دلته پر لینډسکیپ باندې کلیک وهو، تر دا نورو شیانو راتیریږو. په همدې ډول سره دا کوالټي ده، کوالټي هم لکه موږ چې دلته ورته انتخاب کړل دلته هم دغه ورته انتخابېږي. ډراپ کوالټي پریویو دی، نورمال دی، پرسپکټیو دی، دا شیان دي خو دی پر نورمال باندې صحیح دي. تر دې چې څخه هم راتیریږو، د دې څخه هم راتیریږو، نو راځو اوکې وهو. که ته چیرې غواړې دا په پرنټ کې وینې ساده پریویو ورباندې وایې، او که نه غواړې چې وینې اوکې وهي. او اپلای ټو لیاوټ که چیرې دا ورته وایې، نو ته چې بل وار هر وخت دغه کوي پرنټ کوي دا شیان ورته اجست وي، دغه په اتومات ډول درېږي. نو راځو اوکې وهو، بیا راځو نمر ته ورکوو، ته ځای ورته انتخابو او دا سیف کوو. په هغه ډول سره موږ ته دا شی پی ډي اف ته اوړي. دا داسې شیان دي چې دا باید موږ تاسو وروسته ویل، نقشه باندې هم کار کړی وای، پرنټ دا شیان مو کړی وای. خو دا شیان به اوس دا دې وویله په هغه وخت کې هم چې مثلا موږ نقشه جوړه کړې ده پی ډي اف ته اړوو، نو هغه بیا دا کار دلته بیا هم کوو د خیره سره. نو دا موږ په پرنټ کې دا شیان ویلي، پسې ډراوینګ یوټیلیټیز دي، دا به موږ پر دې باندې بحث کړی وو. کله چې موږ زموږ څخه یو فایل لاست شي، موږ څخه دا ټکټ داسې خاصیت لري، دا ګرد دغه کریک ورژنونه دي، تک پر یو پروژه باندې کار کوي دی اتومات بند شي. داسې کیدای شي تاسو سره مخامخ شوي یاست، خو زه ډېر سره مخامخ شوی یم. نو چې دای بند شي، بیا چې ته دغه راخلاص کړې کمپیوټر اټکیټ سافټویر بیرته په کمپیوټر کې راخلاص کړې، نو هغه شی ستاسو څخه ولاړ شي. که ته غواړې هغه شی بیرته لاسته راوړې، نو موږ تاسو کولی شو چې په دغه طریقه سره راوړو. ریکور دی، ریکور ویت ایکس آر ای اف دی، او همدارنګه موږ تاسو دلته اوپن د ډراوینګ چې شته ریکوري منیجر، پر دې باندې کلیک وهو. ته موږ داسې یو کوچنی وینډو راخلاصي، اوس دلته د بیکاپ نه دی اخیستی، هلته ټایم نه دی ورته سیټ نه، که چیرې ټایم ورته سیټ وای دا بیکاپ دا اخیستی. پر هغه بیکاپ باندې کلیک وهو، هغه شی راته راخلاصوو. دا شی بیا موږ سره مخامخ کیږو، دا شی بیا موږ په عملي دغه کې هم ووینو. داسې فکر مه کوئ چې دا شی به موږ سره مخامخ نه شو. په ریکور کې کوم موږ که چیرې درې سکنډ ورته د درې دقیقې یوه دقیقه ورته سیټ کړي، پر ریکور باندې کلیک وهو، دی موږ هغه ځای ته بیایي، پر هغه فایل باندې کلیک وهو، بیرته یې اوپن کوو. راځو اپشن ته راځو. په اپشن کې موږ پر دغه ډیرو کم شیانو په اپشن کې وایو چې په هغه کې یو مهم شی په اوپن اینډ سیو کې ساده دغه ټایم باندې موږ خبرې کوو. دغه ټایم دی اټو سیو، اټومیټیک سیو دی. اټومیټیک سیو په دې کې موږ ویلی چې موږ ول اټکیټ چې دی کله کله په اوتومات ډول سره دی بندیږي. نو دغه که چیرې موږ وغواړو دا زموږ پای زموږ څخه زه کار چې مو کړی دی هغه ضایع نه شي، نو مثلا زه راځم دلته دوې دقیقې ورته سیټ ومه. هر دوې دقیقې بعد زه چې په دغه ساحه په صفحه باندې کار کوم، دی زما سره هغه زما پایل په اوتومات ډول سیویږي. نو راځو په دې کې نور شی نه وایو، ځینې شیان دي چې دا بیا موږ په راتلونکي کې وایو. هغه چې هغه درس ته ولاړو نو په هغه ځای کې وایي، لکه دغه سایزونه غټول او کوچني کول دي. په دې ډول سره په ډسپلی کې مثلا موږ تاسو دغه کرسر نه دی چې پر دا ځای باندې دغه کېږي، د دې سایز ته ورته غټ او کوچنی کوي، دغه سایز موږ ته دغه کړی دي. دا اپشن موږ تاسو دلته هم لرو، رایټ کلیک وایي اپشن موږ تاسو لرو. دا موږ اوس په هغه اندازه سره نه غټو، اوکې. دا زموږ تاسو اپشن سو صحیح سو. کلوز او اگزیټ اټو ډیسک دا خو دواړه یو معنا لري چې مثلا ته د پروګرام څخه وځې، پر دې باندې کلیک وایي بالا دی د پروګرام څخه وځې. نو دا موږ په انټروډکشن کې دغه شان دغه موضوعات ویلي وه. د دې څخه وروسته انټروډکشن اف سافټویر او اپشن او دا شان موږ ګرځو ویلو. د دې څخه راځو ورک سپیس سیټینګ. ورک سپیس سیټینګ باندې هم داسې یو لنډه کتنه کوو. موږ تاسو په ټیکټ کې دلته درې د غلر ورک سپیس لرو، یو د 2D کار د کول د پاره دی، یو د بیسیک 3D کار د کول د پاره دی، او بل د اډوانس 3D کار د کول د پاره دی. موږ تاسو په ټول مینیو کې او همدارنګه په دغه ځای کې هم موږ تاسو کولای شو چې دلته دا ټول شیان چې ساده ورته ټیک مارک ورکو، هغه شی موږ سره ته اضافه کیږي. کوم ایچ پراپرټیز دی ټیک مارک ورکوي، دلته ایچ پراپرټیز اضافه کیږي. که چیرې دا ټیک مارکونه ورڅخه ایسته کړي، هغه شی دلته څه کیږي؟ دا کویک اکسس مینیو چې موږ هغه کمانډونه چې موږ ډېر په کارېږي، هغه موږ تاسو دلته راولو. صحیح دي؟
نو راځو دا منیو چې د دغه منیو چې د شو سوی دا موږ تاسو شو او هایډوالی هم سو که هایډ منیو ورته وایي هایډېږي او که بېرته شو ورته وایي دا منیو موږ تاسو شو کوو. د جې څخه وروسته موږ تاسو دلته راتللو په ټولز منیو کې ورک سپیس موږ درلودی. ورک سپیس کې موږ تاسو دغه درې شیان لرو چې یو ډرافټینګ انوټیشن دی چې په دې کې موږ ټو ډي کار کوو، بل 3D بیسکس دی چې په دې کې کله موږ کلیک ورباندې ټول منیو چې اوړي دا 3D بیسک کمانډونو ته اوړي. د جې څخه وروسته بل موږ 3D ماډلینګ درلودی. شو منیو بار وکړو، ټول منیو ته براسو، ورک سپیس کې موږ تاسو 3D ماډلینګ لرو. شو ټول منیو 3D ماډلینګ دی. دا چې بیا موږ کله د 3D درس ته ولاړ سو 2D بخش بخش مو خلاص کړي پر 3D مو کار کوي، بیا دا کمانډونه د خیره سره وایو. نو شو منیو بار دلته موږ هم لرو په دغه سنیپ ټولز کې په دغه په سیټینګ شکل چې معلومیږي په دا ځای کې هم موږ دا شان لرو. سیف کرنټ از دی، ورک سپیس سیټینګ دی، کسټمایز دی، ډسپلی ورک سپیس، لیبل. پر دې موضوعات هم خبرې کړې چې داسې خاص شی نشته ور پکښې کې دا شان مو ویلي وه. په دې کې دا داسې خاصیت لري اوس که چیرې موږ تاسو دلته دغه څخه دا درې ټیک مارکونه لري، که چیرې دا درې ټیک مارک ورڅخه ایسته کړو بیا هم دوی موږ ته دوه راښیي. په دې ځای کې دی یوازې یو هایډي، دوه شو کوي یو هایډي. که ته چیرې درې سره ورته ورکړې بیا درې سره درته شو کوي. مثلا زه راځم دا اوکې کومه، اوس چې زه ولاړ سم سیټینګ ټولز ته دی ما ته دوه ښیي یو هایډي. سیټینګ ته به ولاړ شو ولې نه وکړي 3D6. اوکې صحیح سو، ټول ټیک مارکونه ورڅخه ایسته کړه. د یو هایډ کې نور یې دا دوه ښکاره کړله. په دې ډول سره دغه کیږي. نور په دې سیټینګ کې داسې خاص شی موږ نه لرو چې په کښې کې ووایو راځو اوکې وهو. ورک سپیس سیټینګ دی، راځو د دې څخه وروسته موږ ډسپلی ورک سپیس لیبل لرو. اوس خدای داسې ساده دغه شکل ته که موږ وګورو پر دې چې کله کلیک وهو دغه ټیکس ورسره اضافه کوي. که چیرې بېرته راځو پر دې باندې کلیک وو ټیکس ایسته کوي ساده دغه شی دغه کوي. او همدارنګه کسټمایز، په کسټمایز کې موږ وویل چې موږ ته د ټیکټ ټولې منیوګانې راته شو کوي. پر هر یوه چې موږ کلیک وهو دلته یې موږ ته هغه ډیټیل هم راکوي. موږ بیا کولی شو چې د ځینو دغه هم ورته بدل کړو، دغه آیکنان چې دي د آیکنانو شکلونه هم موږ ورته بدل کړو. کولی شو چې سمال کوچنی کړو، ایډیټ پکښې کې وکړو، په دې شیانو باندې موږ لاس نه ورته وکړو. دا هم په ورک سپیس سیټینګ کې دغه شی ویلی وو. د دې څخه وروسته راځو لاین ری کنسټرکشن لاین پولی لاین، دا درسونه مو ویلي وو. لاین په ساده ډول سره داسې ویلي وو چې کله راوسو بېرته به خپل دغه ته بیې واړو، ډرافټینګ ته بیې واړو. ټیکټ کې موږ تاسو زیات د شارکټو څخه کار اخلو. هر ګړی دا زموږ په وس نه ده پله چې دلته زه کلیک ووهمه. که چیرې موږ 2011 ټیکټ هغه ولو هغه موږ تاسو داسې دغه درلودله چې د زه به منیو شو منیو بار کړم په ټولز منیو کې دلته به راسو ټول بارز ټیکټ دی. مثلا لکه موږ تاسو چې په دغه کې درلودله هلته موږ یو دغه هم درلودې کلاسیک منیو هم موږ په دغه کې درلودله په ورک سپیس کې په 2011 کې. دا رقمه کمانډونه راغله موږ زیاتره کیدای شي د دغه سره ولد یي د دغه کمانډو څخه بې استفاده کوله. خو زه خپله دغه شه سره ولد نه یمه، نه ما خپله نه دی کار کړی. نو موږ زیاتره د شارټکټو څخه کار اخلو. د لاین لپاره ایل شارټکټ دی، کله چې ایل کلیک کړو ساده کولی شو چې هر ځای کلیک ووایې ته لاین جوړولی شي. په لاین کې نور شی نه وایو، راځو پولی لاین ته. پولی لاین هم په همدې ډول سره دی لاین لکه مخکې ملګرو چې ویل لاین چې دی ټوټه ټوټه دی، مګر پولی لاین چې دی ټوله په یوه دغه راځي. مثلا زه راځم داسې شکل جوړومه، دا دغه کومه، کله چې زه راسمه دی سلیکټ کړمه دی ټوله سلیکټ شو. مګر کله چې زه راځم لاین سلیکټ کړم دی چې هر ځای ما کلیک کړ یوازې هغه ټوټه ده کې دی په ټوټه ټوټه باندې دی. اوکې نو راځو په پولی لاین کې پیل شارټکټ دی. په پولی لاین کې موږ ورکړه چې کلیک وو په دې کې داخلي کمانډونه دي چې آرک دی، هاف ویت دی، لینت دی، انډو او ویت دی. دا کمانډونه به بیا در سره داود کار وکړي. داسې خاص شی نشته پکښې کې. داود خان انشاءالله زده دي، د ذهنه به جنۍ وتلی وه. دغه شان موږ تاسو پکښې کې درلرو ساده. کله چې مو آرک والی بیا موږ کولی شوی چې هغه په آرک باندې واړو. په دې ډول سره دا کمانډونه بیا دی د خیر دلته کار وکړي، ځکه چې دا اوس بیخي ډېر وخت نیسي. د پولی لاین څخه وروسته موږ تاس بل ری او کنسټرکشن لاین ویلی وو. لکه دغه چې صفي الله چې وویل چې مثلا موږ چې کله دغه کوو د 2D پلان څخه پرنټ ویو جوړو یا سیکشن جوړو، نو موږ د کنسټرکشن لاین او د دغه څخه کار اخلو، د ری څخه کار اخلو.
په ډرا مینیو کې موږ تاسو دا کمانډونه دلته هم لرو او خپله په ډرا مینیو کې دلته هم موږ لرو. لومړی ری ده، کله چې موږ پر ری باندې کلیک کوو کمانډ واخلو، دلته زه سره مثلا کلیک وهمه، دا ماته داسې یو لاین راکوي چې لای تنهایي لاین دی نه، مګر د جې دغه چې دی دغه مبدا چې ده مبدا یې معلومه ده، انجام یې نه دی معلوم، یوه طرف ته دی. که چیرې زه ارتور ته ان کړم نو دی بیا پر دغه څلورو محورو باندې راځي. مګر کنسټرکشن لاین چې بیا دی هغه بیا مبدا او انجام دواړه نه دی معلوم. کنسټرکشن لاین باندې کلیک وهو، راځو کلیک وهو، مثلا که دا رقم لاین غواړي، که داسې لاین غواړي، دلته موږ یو پلان ولرو. تاسو فرض کړئ چې دا مثلا زموږ پلان دی، زه غواړم د دې څخه پرنټ ویو جوړ کړم، مګر زه راځم پر دې باندې کلیک وهم، دا ښه کنسټرکشن ایکس لاین ایکس یې د شارټ کټ دی، که د کنسټرکشن لاین پر دې باندې کلیک وهم، زه داسې یو لاین اخلم، بل لاین په دې ډول سره اخلم، په دې ځای کې نو بره زه بیا د پرنټ ویو جوړوم. د دې دوه تفاوت خو در معلوم شو چې د یوه مبدا معلومه ده او د بل مبدا نه ده معلوم، دواړه طرف ته لای تنهایي لاینونه جوړوي. د جې څخه وروسته پولي لاین مو وویل، کنسټرکشن لاین، ری او لاین مو وویل. د جې څخه راځو ملټي لاین ته، راځو ملټي لاین، اس پي لاین دی، پولیګان دی، ریکټینګل دی، هیلکس دی، دغه زموږ تاسو د نن ورځې درس دی، پر دې باندې انشاءالله غږیږو. لومړی شی راځو ملټي لاین ته. ملټي لاین موږ څه وخت کاروو؟ موږ کولی شو چې د یو کور په جوړولو کې راځه زه مثلا راځمه داسې یو دغه اخلمه، دا بیا وروسته زه اپسیټومه، دا رقم زه نه کوم، نو زه یو کور جوړومه دا مولیانو ته کوچنی کړی نه دی، زه راځم دا اپسیټ کوم، 15 په اندازه سره، 15 ګردی مثلا د 15 په اندازه سره، په دې ډول سره. نه دا زه د کور دیوالونه مثلا جوړوم نه، دا یو څه مثلا سخت راځي خو ډېر استعمالیږي هم دغه شی، مګر دغه چې دی دغه ملټي لاین چې دی دا په دې کې هم کاریږي او د خاص بیا د سړک په جوړولو کې هم کاریږي. مثلا زه راځم د سړکانو یو پلان لرم، یو غټ د غیره ټام راکول سوی دی، دغه ډیزاین کوم، سړکان هم بیا موږ کولی شو پولي لاین سره دغه پولي لاین په اصل کې ته کولی شې دوه لاینه درې لاینه په یو وخت سره یو ځای کې. نو د پولي لاین لپاره موږ تاسو دلته په ډرا مینیو کې پولي لاین لرو، ملټي لاین زون پولي لاین، ملټي لاین لرو. پر ملټي لاین باندې کلیک وهو، کله چې زه کلیک وهم په دې ډول سره دی ماته دوه لاینونه راکوي. اوس راځو څنګه کولی شو چې د دې لاینو ترمنځ فاصله زیاته کړو، یا هم د غیر کو بل لاین ور اضافه کړو، رنګونه ورته چینج کړو. د هغه لپاره موږ تاسو راځو فارمټ مینیو ته. په فارمټ مینیو کې موږ د ملټي لاین سټایل لرو، پر دې باندې کلیک وهو. کله چې مو دا اوکی کړي، سټانډرډ چې دی هغه عادي چې موږ کاروو هغه په دې کې ستا د موډیفای په اساس سره موږ کولی شو په دغه سټانډرډ. دا زموږ د خونه نو د موډیفای په واسطه موږ کولی شو په دغه سټنډرډ کې تغیرات راول، او د نیو په واسطه سره کولی شم زه خپله یو دانه مثلا جوړ کړم. زه راځم د اسد په نامه سره یو دانه ملټي لاین سیټینګ جوړوم. راځو موږ تاسو ته اوس دغه سیټینګ ټولز راکوي. دا به زه داسې سره بغل په بغل کړم چې تاسو دا دغه معلوم شي. لومړی شی کله چې موږ تاسو دلته وینو لاین دی، کله چې زه پر دې باندې کلیک وهم، دا د سټارټ فایر بندې، د اینډ فایر بندې، دا دوه ټیک مارکونه ورسې ایسه کوو. یا دروازه دغه به نه ایسه، هغه دغه جنریټر دی، هغه جنریټر به ده. راځو اوټر آرک چې دی د باندې خوا ته آرک ورکوي، د یوه طرف ته بل طرف ته. د دې څخه وروسته موږ تاسو دغه انر آرک لرو. انر آرک چې دی دې خوا ته آرک ورکوي، خو دا اپشن ما خپله ځان سره وکتي کار یې نه کوي، صحیح دی. د دې څخه وروسته موږ تاسو انګل لرو، انګل چې ورته انګل هم کار کوله چې کار یې ولې نه کوي نه پوهېږم. انګل اوړي هم نه پر دغه نیوي باندې دی ولاړي، شته 540 درجې بیکو نیوي درجې اوس دی سکي په دې ډول سره دغه کینه درمه خو نه نیوي درجې دواړه یو لایم نه و. هغه ار چې د جوړ کی هغه 540 درجې بل دبل پد چې موږ تاسو ار کړو، ار نه دا کوم لاین دی کنه، ار چې ورک په دې ډول ار جوړي دې در نیوي درجه نه اوړي دغه
نو دی بیرته راځو پر هغه نوې درجه باندې درو پسې فیل دی فیل موږ کولی شو چې دغه دوه لینونو دغه چې دي تر منځ دا ساحه چې ده دا موږ ډکولی شو په یو رنګ باندې ډکولی شو په سره رنګ باندې ډکې په هر رنګ ته کولی شي هغه څه کولی شي ډکولی شي دا په دا ځای کې دغه نه معلومېږي کله چې موږ اوکې کو اوکې وهو او دلته موږ هغه سیټ کرنټ هم نه کوي فورمټ ته راځو کودلاین ملټی لاین سټایل ته راځو پر ده باندې کلیک وهو اوس که غواړي چې د ده څخه استفاده وکړي پر سیټ کرنټ باندې کلیک وهو نو راځو ملټی لاین ایم ایل شارټ کټ دی کلیک وهو ملټی لاین د ولې نه کوي ډک ملټی لاین ته راځو نه دی یا نه دی دغه سوی سیټ کرنټ سوی نو راځو ملټی لاین بیا هم نو سبا ده شو وکړه کړم نو دا رقم په دې ډول سره ډکیږي هغه پیلین چې ونه چې موږ تاسو دغه کوي نو راځو بیا فارمټ ته ملټی لاین سټایل هغه څخه وروسته سټنډرډ ته راځو دی موډیفای کوو خو نو موږ دننه د کیپشنونه وایو په دې کې موږ تاسو کولی شو چې دی دغه خدای پر نن باندې درو ډسپلی جوینټ په دمه بینس کې دی څه شي کوي داسې یو جوینټ ورکوي چې مثلا یو لاین دی 15 متره لاین ته دغه کوي پر 2 نیم متره دی باندې دی ویشي جوینټ ورکوي اوکې د دې څخه وروسته موږ تاسو کولی شو چې دلته څو دانې لاینونه سره یوځای کړو دا یو 0.15 دی دا بل من په 0.15 دی که زه چیرې اډ وم دی په 0 کې ما بینس کې یو بل دغه کیږي زه راځم بل اډ وم دې ته یو فاصله ورکوم 0.15 ویش پندازه سره ښه څه څه دلته فاصله ورکوم 0.15 ویش پندازه سره دی به موږ تاسو ته یو بل لاین اضافه کړي په دې ډول سره نه راځم زه بیا اډ وهم هغه ته بیا من په 0.15 ویش ورکوم من په 0.15 ویش اوکی کوم یا څلورم لاین ماته اډ شو هم زه کولی شم چې دا لاینونه یو بل پورته وکښته کړم سره اخ نو چې رنګ مورته بدل کړي دلته اډ دی ته بل لور ته اضافه کړي د ډیجیټ په واسطه سره هغه ډیجیټ حواله شي اوس ته کولی شي چې هر لاین ته راځي ته کلیک ور باندې وای هغه ته رنګ ورکوي شي کلر دی کنه راځي هر ډول لاین شورته رنګ شورت انتخاب ته کولی شي مختلف رنګونه ورته ورکړي صحیح سو د دې څخه وروسته موږ تاسو ته لاین ټایپ لرو د لاین ټایپ واسطه سره موږ کولای شو چې دته هغه نامری خطونه پرې پرې خطونه دایس خطونه موږ تاسو ورته اضافه کړو اوکی وو اوکی وو سلیکټ ا سنگل لاین شو لاین مې انتخاب کړی اوکی کوو یا نو راځو دا اوکی کوو او اوکی وو اوس که چیرې موږ تاسو ته ملټی لاین واخلو دی به دوه غوند لاینونو څخه جوړ شوی یو لاین دا یو لاین که ساس په یادی موږ سره لاین ټایپ د کړی دا لاین ټایپ دا شم به موږ تاسو د خیر ته وایو نو راځو فارمټ ته ملټی لاین سټایل په دې کې دا دغه تر اصلو اوس دا کله چې زه پر دې باندې کار وکم په دې کې بیا زه تغیر نه سم راوستلای دلته پر دې ما دغه کې جوړ مکی په صفه کې ما د استعمال کی اوس په دې کې زه ایډیټ نه سم کوی که زه غواړم بیرته په دې کې ایډیټ وکم په صفه کې چې کوم لاین موجود یغه به زه ډیجیټوم بیا زه په دې کې دغه کوای سم ایډیټ کوای سم نو راځم بیرته اسد ته راځم دی موډیفای کوم دا شانه پکښې کې وایل سیسو دا د ملټی لاین سیټینګ سو په ملټی لاین کې دا اسد په نامه مرتز دغه جوړ کړی دی راځو د سیټ کرنټ په واسطه سره دغه پر دروي د نیو په واسطه سره نوې ملټی لاین افسي د موډیفای په واسطه سره په موجوده اگزیستینګ کې مرتز تغیرات راوستلای شوی د جې څخه وروسته د رینیم په واسطه سره نو دی رینیم کولای شو بل نو مرتز دغه کې د ډیلیټ په واسطه خو نو سټ کرنټ دی موږ نه سو ډیلیټ اولای سټانډرډ بیا ډیلیټ اولای ځکه چې دی پر دغه باندې وس ولا پر کمانډ ولا نه دی که زه چیر دی سټ کرنټ کم دی بیا نه ډیلیټ کیږي د لوډ په واسطه سره موږ تاسو کولای شو چې یو بل ملټی لاین چې موږ تاسو ته ځان سره سیف کړی هغه بیا موږ تاسو د ځان ته دغه کولای شو د لوډ څخه مخکې به داسې یو دغه وک دی موږ سیف کو سیف باندې کلیک وکړو زه راځم دی د اسد په نامه سره تر ځان سره سیف ومه اوس دغه اسد دغه شې د ډیلیټ ومه اوس کومه د اسد په نامه دغه خصما سره موجود دي زم راځم پر لوډ باندې کلیک وهم دی وای دغه د اسد په نامه فایل چې تا دغه کړی او سیو کړی هغه وسم ستکل چې کلیک کوم دی بیا موږ ته بیرته هغه په خانه دغه راولي وو نو دا د جې کمانډونو سره له پر اوکی باندې کلیک وهم دا ملټی لاین په ملټی لاین کې موږ تاسو داخلي کمانډونه هم لرو شرازو ملټی لاین انټر پاول کې جسټیفیکیشن دی جسټیفیکیشن کې تاسو مرسته درې کمانډ لرو ټاپ دی زیرو دی او بټن دی کله چې ټاپ باندې کلیک وکړو کله چې زلته کلیک وکړم دا زما کلیک چې دی اول دی د غل ور لاین څخه شروع کیږي که زیرو ورته هم دی د مابین څخه شروع کیږي که بټن ورته هم دی د کښته څخه شروع کیږي په ځم زه کلیک وکړم وینې دا مرسته د کښته څخه شروع وکنه په دې ډول سره
که زه بیا راسم جسټیفیکیشن ته دلته ورته زیرو وهم کله چې زه کلیک وم دی د مابین څخه شروع که نه د دې کار یوازې دومره دی د دې څخه وروسته موږ ته سکیل لرو کولی سو چې دغه ملټي لاین چې دی مثلا د ده سکیل اوس یو دی زه غواړم چې دوه چنده یا درې چنده یې غټ کړم نه پر درې باندې کلیک وهم دی دغه دا بل یو څخه په سکیل باندې درې چنده غټ شي صحیح دی د دې څخه وروسته موږ ته سټایل لرو سټایل هم هغه شی دی لکه موږ تاسو چلته جوړ کړي کله چې کلیک ورباندې وهو دی وایي کوم سټایل تا را ځان سره سیف کړی زور کړم د اسد په نامه سټایل ما را ځان سره سیف کړی دی انټر وهمه دی په اتومات سره هغه د اسد دغه ته ځي سټایل ته ځي صحیح دی درس که ډېر دی غږ کوئ دا خو انشاءالله زموږ تاسو د نوي درس اول دغه دی اول کماندې چې وایي نو ملټي لاین و د ملټي لاین څخه وروسته موږ تاسو راځو اسپی لاین ته راځو پر اسپلاین به وژغیږو دا لاینونه چې موږ تاسو درلودل یا به سټرایټ لاینونه یا به کرو لاینونه وه اوس کله چې موږ تاسو غونډۍ ولرو غونډۍ موږ تاسو څنګه دغه کولی شو هغه کنټرول لاینونه غونډۍ غواړي نه داسې دغه لاینونه غواړي د هغه لاینو دپاره موږ تاسو بیا اسپلاین کاروو اسپلاین موږ تاسو په ډرا مینیو کې دلته اسپلاین لرو ښه دا دی اسپلاین اسپلاین کې یو پټ پاینټ دی او بل کنورټ ورټیکس دی په دلته هم موږ تاسو په ډرا مینیو کې لرو سپلاین پټ پاینټ دی او دا بل هم سپلاین کر دغه دی نو راځو پر دا اول باندې کلیک وکړو په دې کې مرتز دا درې کمانډونه لرو سپلاین مرتز لکه مخکې چې ویل دی مرتز څه شي دا رقم ته کولای شي چې مختلف شکلونه ورڅخه جوړ کنه په دې ډول سره دا د سپلاین دغه دی لو دغه یو په دې کې یو پټ پاینټ یو دا کنورټ ورټیکس وکنه دا د دې دوه ترمنځ دغه شی تفاوت دی زرا زما پر دې باندې کلیک وهم کله چې زه د انتخاب کوم د دې داخل څخه شروع کیږي کنه هر ځای چې زه کلیک وهم هغه د دغه سی هغه مبدا سی د شروع نقطه سی مګر ور دغه چې بدی دا کنورت ور چیک سی کچې دا چې دی کله چې بدی کلیک وې دی به د نقطو په واسطه سره نه هغه نقطې په مابین سی دی دغه کی دی بیا دغه بل دغه پر د کوس په ځان کې جوړي دا هغه مبدا و مګر دې شې دی وسغه هدایت نقطه ورکړ کینه فرق دا شی دی په دې کې موږ تاسو داخلي کمانډونه درلودل راځو د دغه کوډ هغه څخه لومړی شی میتود دی په میتود کې موږ تاسو دغه شان راته درکې اته غواړي چې پټ کار کې او که کنورت او ټیکس کار کې نه لکه ته موږ تاسو درلودل که زه چیرې کنورت انتخاب کوم د چی شي کېږي دې شی ته املی او که زه راځم په میتود کې د غورت انتخاب کوم پټ انتخاب کوم په دې ډول سره دی په دا دغه باندې راځي کنه دا غد با کماندونه چیزی داد باری بیرتا بیا پی میتود که رخصی دی دا غد با کماندونه یو کر ورتکس دی یو بل هم پیت دی رازو دا جیس خورست دا نات پنامه یو کماند دی پر دیه بانی کلیک وو دلتا مرد ستا دریه کماندونه را که دا دریه کماندونه تقریبا ما چی خپل استعمال کردی جی یو دور کار که تفاوت یه مانه دید دلی رازو اول پر چورت بانی کلیک وو په دې ډول سره ته به دا موږ د غورته آف کو ورته ښه راته معلوم سي نه په دې ډول سره کار کوي د دې څخه به وروسته راسو په دغه نوټ کې به دغه بل دغه پسې کار کوو سکویر روټ دونه تفاوت یې نشته لږ کم تفاوت یې شته هغه دا دی اوس مثلا زه دلته کلیک وم د دغه حصه چې د ډېره سره شوري مګر هغه بل چې موږ به کلیک والی ډېر به تفاوت نه درلودی د دې څخه وروسته په نوټ کې یونیفارم دی یونیفارم هم په همدې ډول سره کار کوي تفاوت یې دونه نشته ډېر کم تفاوت دغه کېږي ورکوي د دې څخه وروسته موږ تاسو ابجکټ لرو په ابجکټ کې موږ تاسو کولی شو چې یو شکل مو جوړ کړي هغه شکل موږ په اسپلاین باندې واړو راځم زه داسې یو ریکټینګل لرم او راځم زه اس پی ایل یې شارټ کټ دی اسپلاین اخلم دلته ابجکټ ورته سلیکټ کوم پر دې باندې کلیک وهم دی ماته وایي وایسته هغه ابجکټ ستا در کړی هغه ورته سلیکټ کړه پر دې باندې کلیک وهم انټر کوم اوس دا کمانډ نه واخسي په دې خاطر ته موږ تاسو زاویه هم لرو هغه به په دغه کې لرو دی په موډ کې به دغه ته واړو دلته اوس موږ تاسو ډیګري هم لرو ډیګري د ده د درې د دا به ورته لس کړو بیا به یې وګورو صحیح شو په دې ډول سره دا هغه شی اسپلاین ته واړوئ او دلته موږ تاسو د ډیګري خبره وکړله په ډیګري کې موږ تاسو دغه شی چې دی دا خدایسې دغه جوړو منظم شکل و د پلس درجه سره د هر کونج څخه دا شی را ټول کی وسته کولای شي چې دغه زاویه ورته دغه کې ورته یو کې کله چې دا زاویه ورته یو کمه
زه چې اوس دا شکل جوړوم دی هیڅ دغه نه اخلي کرب شی نه اخلي نه یو ریجډ لاین رالی او که زه چیرې دغه زاویه ورته واړوم په ډیګري کې ورته دغه کم اته کم اوس که زه چیرې کلیک وهم دی څه شي کیږي هغه شی دغه کیږي په درجه زاویه سره دی لري خاص خراب کیږي نو دا زموږ تاسو د اسپلاین کمانډو په دې ډول سره مخاروي د اسپلاین څخه وروسته موږ تاسو پولیګان لرو پولیګان او ریکټنګل چې دواړه عادي شان دي داسې سخت شی نه څه پکې کې په دا ځای کې هم ریکټنګل شته او هم موږ پولیګان پولیګان معنی څو زولی دي راځو پر دې باندې کلیک وکړو سایډونو ورته انتخاب وکړو مثلا زه اته سایډ پولیګان غواړم راځم کلیک ورته وهم دلته یو انسکرایبډ ان سرکل دی ابل سرکمسکرایب اباوت سرکل دی یو دا دی چې مثلا د زاویه وو محیطي او محاتي دغه حساب دی لازم زه مثلا محیطي ورته انتخاب کوم په دې ډول سره راځي د دې دغه زاویه دغه کینه د دوه نقطو د دوه خطو تکاتو څخه د دغه اخلي خپل ارک یا چې کوس شو اخلي نه او که زه چیرې بیا راسم دغه ورته انتخاب کوم محاتي ورته انتخاب کوم د بیا هغه دغه چیش کی د خپل زوله دغه کی ریفرنس اخلي په دې ډول سره دغه چیش نه پر مخه موږ دغه زاویه څخه درلو دي دغه دوه خطو ته تکاتو څخه دغه چي دي اوس د لاین څخه چي دا بیا موږ په سرکل کې هم ان شاء الله فکر کوم چې لرو ولا جې څخه ورسته اته سایډ مو انتخاب کړ بل ایج دی د ایج کمال مرتوس دلته لرو کله چې پر ایج باندې کلیک وو دغه شی چې مرتوس جوړو د زولې په اندازه د دوه خود شوه په اندازه جوړېدل مګر د ایج په واسطه چې کله چې پر ایج باندې کلیک وو دی به د زولې په واسطه در کړنه دا زولې ویني دا زولې چې زاز ارسونه غټوم د شیر چش کیږي په دغه اندازه سره ټول زولې په مساوي اندازه غټیږي دا د داخلي کمالونو د جې څخه ورسته براسو ریکټنګل ته ریکټنګل اجي څلور زولایي د چمورتس کولای شو په دې کلیک سره کولای شو چې هر ډول څلور زولایي جوړ کړو تاسو پر دې باندې کلیک وهو اول براسو دا نور کمانډونه وی دا چې په دې کې ته راځي هغه بیا ورسره وای راځم زه کلیک وهم کله چې کلیک وهم دا کمانډونه اخلي ایریا د ډایمنشن دی روټیشن دی د ایریا په اساس سره ته کولای شي چې د ټولو ایریا ورته مشخصه کی بیا یا لینت ورډوال ورته مشخصه کی یا وی ورته مشخصه کی لازم زه پر ایریا باندې کلیک وهم ایریا دی وس وای ته څو سم ساحه څو نه زور ته چې 200 متر مربع ځای دی کنه انټر ورته وهم اوس دی ماته وای چې تا یو زوله څو ده زوله جره ته مشخصه کنه زور ته وایم چې هغه دوه دی یو لینت غواړي کوي غواړي زه لازم لینت ورته انتخاب وم ورته وایم چې هغه 15 لستی نو انټر وهم په هغه سره مرتوس دوه زوم اوټیو او مرتوس دا رقم دغه دغه کی د جی د یوې زولې لینت چې دی 15 بی هغه بل چې دی هغه د پوتما دا سره خپل اجستی دا جرل سره شاره دوند رالی دا بل بیا 15 سی سری د دې ایریا کومشتوس پیدا کو ایریا به هم د غونډي انټر وو په دا ځکه موږ څه ایریا لرګي لا دې سیسو 200 متر ایریا د پارامتر یا غو محیط چې دی هغه د غلي 15.2 نو راځو بیا ریکټنګل ار ای سی شارټ کټ دی کلیک وو د جې څخه ورسره موږ څه ډایمنشن لرو ډایمنشن ډیر استعمالیدونکي کماندي د جې په اساس سره موږ کولای شو چې ټول لینت واړو وښو موږ څه دا شی را جوړ کړي بعدن زه پر ډایمنشن باندې کلیک وهم اول ته ماته وای سپیسیفای لینت اپ ریکټنګل تی لینت ماته دغه کزور ته 15 لستی بیا ماته وای وی چې راته انتخاب کزور ته شل دی مثلا 300 متر هم ذکر دا یو دانه نو په دې ډول سره موږ څه چیش سو بیا په هغه ډول سره به دا 15 لسی او دا به شل دی او د دې ایریا به 300 متر مربع د جې څخه ورسره موږ تاسو کله چې کلیک وهو روټیشن لرو پر روټیشن باندې کلیک وهې ته دا خو منظم شکلونه راتلله اوس ته که غواړې د سیو څه د غورته ورکې میل ورته ورکې زاویه هم دلته په دا دغه کې چې موږ تاسو لرو دا صفر چې در معلومېږي نه 45 درجه زاویه ورکې دی په 45 درجه سره وسته دغه د کې اوس دی په 45 درجه زاویه جوړ شو بیا ته دوه کمانډونه لري ډایمنشن ورته انتخابې کوي ایریا ورته انتخابې نه او یا غواړې په خپل خوښه دا سیو شکل جوړ کړي د جې څخه ورسته راځو کله چې دغه واخلو موږ تاسو چمبر لرو چمبر دی الیویشن دی فیلټ دی تیکنس او ویت تیکنس او ویت مو مخ کې ویلې و راځو په اول چمبر دلته د سی توري شین دی کله چې موږ دغه سی ورته هم دا کمانډ اخلي او کچیر زه پر دې باندې کلیک و هم ما ته دی دغه اخلي د اوس ما ته وای فیل دغه چمبر څه معنی لري چمبر دغه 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 زولې نه دی دای داسې کته کوي نو دې ماته وای وای ته د لومړی زول چې تکه نو دغه کټ خط اندازه باید شوی مثلا زه دوه وخت انتخاب وکړم
اوس را ته وای وای دوم د دوم څوک چې راځي د جې څوک اندازه او بیا څوی زور ته ماغه چې پنځه اوس دا شی جوړ سو زر اعظم کلیک وهم دا سی یو شکل جوړوم په دې ډول سره موږ تاسو کچیر دا غو ګورو دا رقم را ته کټه کړل کنه دا یو رقم کټه دی دا بل رقم کټه دی او دا د عدد مطابق چې موږ کړو په هغه ډول سره دا کټه کړل ش د جې څخه ورسته بل الیویشن دی الیویشن شو اسپیسیفایډ الیویشن او ریکټنګل الیویشن څه کار کوي دا خو موږ ته سوس پر ایکس وای یعنی پر یو پر دوه بودی په ځا باندې نه الیویشن کچیر موږ ته فیصله ورته ورکو دی په 3 ډی حالت کې دی دغه د ځکه د زر اعظم یو کوس دی یو دغه یو شکل دی پر دمزکه باندې جوړوم بل شی زر اعظم د ځکه سپې سی ارتفاع جوړوم دلته ما څه غیر ارتفاع غواړي زر اعظم لس ارتفاع ورته کوم انټر وهم دا یو شکل جوړوم دا یو شکل جوړ په دې حالت کې دغه نه مال میشته غیر نه مال میږي که زه راسم دی 3 ډی حالت واړوم بیا به موږ وګورو چې دی بل دغه څخه د لس په اندازه سره پورته ډیره کم اندازه دلته کېدای شي موږ څه نومونه که چیرې غټه اندازه ورته ورکړو بیا هغه مال میږي بازم بیرته به ټاپ ته راسم په داسې کوچنۍ فاصله کې موږ سخته وو راځم ریکټینګل به واخلو الیویشن دلته به زه ورته 50 ورکړم داسې یو شکل به جوړ کړو اوس به دی وګورو صحیح شو دی د دغه نورو څخه ارتفاع لري په دغه اندازه باندې دغه پلین دي دغه لینونه چې معلومیږي دا د الیویشن کمانډو د جې څخه وروسته بیا ریکټنګل اخلو انټر وهو د جې څخه وروسته موږ ته تکنیس لرو یو ویت دی یو تکنیس دی ویت چې دی زخامت یا پندوالی ته وایي تکنیس چې دی د جګوالی ته وایي نه لکه هایټ چې موږ ته لرو داسې یو شی دی دا هم په 3D کې معلومیږي په 2D کې دا شی موږ ته نه وینو اول به ویت وایي بیا به وروسته تکنیس راسو ویت لکه موږ ته چې په نورو کمانډو کې ویلی وو په پولي لاین کې موږ چې ویت ویلی هاپ ویت او ویت مو ویلی وو چا زخامت یې ورکوي بازو پر دې باندې کلیک وو زور تاسو ته د 15 په اندازه سره تکنیس ورته ورکه ویني دا اوس د تکنیس ورته ورکه په هغه دغه سره اوس موږ تاسو ټول دغه په دې ډول سره دغه کېږي دغه د پاره چې موږ تاسو دا بیرته واړو نو زاویه به بیرته ورته سپر کو د جې څخه فلیټ مم پرېښوي اوس لکه دا شکل چې موږ تاسو درلودي دا خداره کمې کاټ کی فلیټ چې دی هغه به داسې یو کرو ورکی نه یو سموت کرو ورکی کوس په ډول سره یو شی ورکی راځن زه فلیټ فلیټ انتخابوم فلیټ کې دیس ما سره دغه د خط اندازه نه غواړي دیس ما سره په هغه کې زاویه را څخه غواړي یالته د خط دا ویني رادیوس رادیوس را څخه غواړي شوار را څخه غواړي زه راځم 15 ورته انتخابوم بل ویني دا رقم په جوړ ډول سره دی دغه کې ما اوس د کښنی اندازه ورته کړو که چېرې زه اندازه ورته غټه کوم دی بیا کېدای شي هغه تاسو ته شمه معلوم شي په جوړ ډول سره داسې یو دغه ورته کې او نو ټیکنیس او پر ټیکنیس باندې به خبرو کو ټیکنیس چې موږ ول دا هایټ ته چې دا هم په دغه کې معلومیږي په 3D کې معلومیږي ځان زه د شل په اندازه سره ټیکنیس ورکوم اشه به داسې وکړو اوس به داسې واړو ویني داسې یو تکنیس ورته ورکوي نه دا زخامت ورته ورکوي دا زخامت بیا موږ تاسو کولی شو چې په دغه کې ښه ووینو په ویو کې په ویژوال سټایل کې په ریالیسټیک کې صحیح دی دا رقم یو تکنیس ورته ورکوي دا خو موږ ډېر غټ شیپ جوړ کړی دی اوس دا یونیټ مام نه دي سره سیټ په دې ډول سره داسې دغه معلومیږي نو راځو په ویو مینیو کې ټاپ ته به بیرته لاړ شو ریډی ویو ټاپ دا کمانډونه وایي د خیره په دوې کې ښه ریکټینګل کې بل شی نه دی پاته دغه شان وه ویتو تکنیسو فلیټو الیویشن او چیمبر په دې په داخل کې بیا دا درې کمانډونه وویل صحیح دي نور درس وایو که بس ته صحیح دي او نن کېدای شي چې تاسو بخیر یاست او زه که چې تکراري درس هم سره دغه کوي